ګرانو کتونکو سلامونه مې واخلئ. ابرار نادان یم او د نادان ټي وي نه تاسو ګورئ او ما سره په دې څنګ کې تاسو کتلی شئ عاشق بارش دی چې د کالو خان سیمې سره او بیا په کالو خان کې تخته بند کلي سره تعلق ساتي. د څه تعارف محتاج نه دی. دکه عاشق بارش په تاسو ما سره مخکې مو په دکه زما دې پاڼه باندې تاسو کتلي یو پروګرام مې ریکارډ کړی. کتونکو ستاسو دپاره ترې بیا راغلی یم او د خلکو غوښتنې وې چې بارش صاحب نه پروګرام ریکارډ کړي. بارش صاحب ستړي خو ډېر زیات شو، دکې تورو غرونو ته راغلي یو، بیا په یو ارټ کې نه عاشق بارش سره پروګرام ریکارډ کړو. بارش صاحب تا د پروګرام کې هرکلی او ستړی مشي درته وایم. یو جهان مننه نادان صاحب، الله پاک هم خوشحاله که او تاسو ما ته هرکلی په پروګرام کې وایه، خو زه تاسو ته په دې خپله خاوره، په دې خپله سیمه، په دې خپل کلي کې چې دی نو دروند هرکلی ځکه وایم چې تاسو میلمانه یې او په دې ګرمۍ کې د پښتو ادب دپاره تاسو دومره هڅې کوئ، نو سلام درته کوم. دا یو ډېر ښه قدم دی، یو ډېر ښه کار دی. تاسو ډېره ستړي کوئ، الله مو دا چې کوم دی دا منډه تړل همدغسې کامیابه لره. مننه عاشق بارش صاحب. زموږ چې دکه کم کتونکي دي اورېدونکي دي هغې له دې پروګرام کې څه راوړي؟ نادان صاحب زما خپله یو غزل د ډېر زیات مې خوښ دی، نو هغه به درته ووایم. کوشش کوم ترنم کې یو څو شعرونه ترېنه ووایم، که د دې ملګرو خوښ شو نو ښه به وي. په چمن کې یو ګلابو مزیدارو لکه ستا، د قدرت په قدرتونو ښه سینګارو لکه ستا. په چمن کې یو ګلابو مزیدارو لکه ستا، تش ګوګل مې ترېنه راوړو، زنګېدلی کور ته راغلم. تش ګوګل مې ترېنه راوړو، زنګېدلی کور ته راغلم. زه یې بې نشې نشه کړم، سم خمارو لکه ستا. زه یې بې نشې نشه کړم، سم خمارو لکه ستا. هر یو رنگ پکې موجودو، زړه راښکونکی و جانانا. هر یو رنگ پکې موجودو، زړه راښکونکی و جانانا. هم په قد او په قامت کې لوړ چنارو لکه ستا. هم په قد او په قامت کې لوړ چنارو لکه ستا. دا شعر تاسو ته ډالۍ وي چې ما خبرې ورسره کړې، سمدا زړه مې ورته تش کو. ما خبرې ورسره کړې، سمدا زړه مې ورته تش کو. تا به ویل زما د ډېرې مودې یارو لکه ستا. تا به ویل زما د ډېرې مودې یارو لکه ستا. د عاشق غم پې غلط شو، مازدیګر مې سره تېر که. د عاشق غم پې غلط شو، مازدیګر مې سره تېر که. د رنګونو ښایستونو لوی انبارو،
د قدرت په قدرتونو خسنګارو لکاستا په چمن کې یو ګلابو مزیدار لکاستا. نادان صاحب زه وایم که ستاسو خوښوي نو یو څو شعرونه سره نور شریکومه. دی جي چې د جانان کلی نظم دی د جانان کلی. شعر داسې دی چې مطلب ده چې زما خو دغه د ارمان کلی دی، زما خو دغه د ارمان کلی دی، د جانان کلی په ما ګران کلی دی. که چاته سپک ډېر د نظر ښکاري ما ته خو سم د ګل په شان کلی دی. که چاته سپک ډېر د نظر ښکاري ما ته خو سم د ګل په شان کلی دی. ما پکې کړې ده د عشق جواري، ما پکې کړې ده د عشق جواري، ډېر مې د خوښ که د تاوان کلی دی. او بغیر له ده نه ورانو جاړ ښکارېږي زما په یار باندې ودان کلی دی. بغیر له ده نه ورانو جاړ ښکارېږي زما په یار باندې ودان کلی دی. د جانان کلی خو هر چاته ګران وي خو په ما پورته سم اسمان کلی دی. او دغه دوه نیمې ورځې ژوند به پکې تېروم خامخا که وران کلی دی. چې ورځې شپې پکې عاشق تېروي خو ما ګران ځکه کالو خان کلی دی. یو جهان مننه نادان صاحب، ښه داسې یوازې شي. شکریه. کتونکو دا تاسو واورېدو ما سره بارش صاحب و دلته تاسو سره یو غزل یو څو شعرونه تاسو سره شریک کړه. ما له ډېره ګټه یقینا مزه راکړه. دلته بارش صاحب و ملګرو د بل پروګرام پورې راکړئ اجازت. بندي الله.